سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Begani darsara the atishtami sifari surai mujadala ikhtitam taura sida Allah pak te di surai mujadali da ikhtitam د مخکینو صورتونو غوندې شرف قبولیت ته ورسئ. د جمله مسلمانانو نارینو زنانو اورېدونکو لاس اوچتونکو حاضرین غایبینو د دې پاره دې د نجات باعث کی. دا اتپن دوستم نمبر سورت ختم شو په قران مجید کې ټول سورتونه دا 114 دي نو دا 58 نمبر داسې دي چې د سورتونو د شمیر په لحاظ سره نیم عیسی دا ختم شو او نیم عیسی بقایا دا د سورتونو د شمیر په لحاظ سره لہذا نصف اول د سوره مجادله پوری دی او بقایا نیم سورتونه دات اختتام پوری دی
د دې صورت فضیلتونه ډېر زیات دي. یو فضیلت خدا غره چې دا د دې صورت نه اخوا نیم صورتونه دي او د دې سوره مجادله نه دی خوا بقایا نیم صورتونه دي. نو د صورتونو د شمیر په لحاظ سره دا سوره مجادله یو مینځ او سنټر والا صورت دی. مخکې صورتونه د دین چې سوره دین وروسته هم دومره صورتونه دي. بل فضیلت دا دی چې د سوره مجادله په هر یو آیات کې دا الله نوم یو پیرا یا دو پیرې ذکر دی. هر آیات کې رومبی آیات کې چې وګوره قد سمع الله دویم کې و ان الله لعفو غفور او چې ځان له تکینه یو سوچ کوی هر آیات کې دا الله پاک نوم به یو پیرا یا دو پیرې راغلی. نور سورتونو کې داسې نوا نو سوره مجادله اختتام ته ورسېد. دا اته پندو سورتونه ترجمه او په تفسیر باندې ویل شول. د دین ننی سورت نوم دی سورة الحشر او نمبر دے ترتیبوار یو کم شپیت او ترتیب نزولی د نزول نمبر دے 101 لہذا یو طرف تا یو نمبر دے ترتیبوار پینزو ات پندو سورتو نوویل شول دا نهم پندو ستم نمبر سورت تین یو کم شپیت دا دی سورت آیاتونا دا سلی ریشتی روکوگانی پکی دری دی الفاظ و تعداد دے پکی دا 745 و سوا 15 ولیخ الفاظ دی پکی دا حروف و تعداد دے پکی 1712 1712 د حروف و تعداد دی او نومی سورة الحشر دی. سورة الحشر ورت پدی وجوه لکی چه پدی آیات نمبر 1 کے لی اول الحشر دا لفظ راغلے دی نو طول سورت لی نوم کے خود دی سورة الحشر. د دې بل نوم دی سوره بنی نذیر بنو نذیر. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ با چې تفسیر کو وضاحت پہ کو نو د دې سورۃ نوم به سوره حشر مغستو او سوره بنو نذیر دا نوم به وته مغست. حشر په دی وجه ویل کیږي دی تل اول الحشر چونکی دا سوره مدنی سوره ته او اسلامی لخکر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې
په مدینه المنوره کې اول ذل جمع شو نو حشر ویل کېږي را جمع کېدل وتا بیا دویمه پیره هم اسلامی لخکر د مسلمانانو جرنیلان سپسالاران د رسول الله صلی الله علیه وسلم معیت او ملګرتیا کی جمع شوی دی. یو دریم حشر میدان محشر وتوی چې پای کې بطول خلق جمع کیږي خدای تبارک و تعالی تا مسلمانان بومی کافران بومی نور بدور راخ کا تشوی چی لکا سر د پاس سلائے انیوی یادا غول گوتا دور فاصلہ کی بئی دا نور سمرا کرونون ملو بانی برا دی او گرمی تسڑی تنگی گیننو دا نور براخکتی دا گرمی حال. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی چی زبا ہو دیکو سر بانی ولاریم او خپل امتیانو تبوام حلمو ایلیا ما سکرا شئی زب خپل امتیان د نخو نا پی جنم وی او ڈلب ما تر اروانی زماو دا غی پمینس کی بحائل او رکاوٹ راشی وی زب وام را پریگی دی چی دی دو دی کو سرنا اموز کی وی پرشتی بووی ما احدثو بعدک پیغمبر تا تسپتر چی دی ستا دا وپات نپس کمی نخری کری دی ما احدثو بعدک لہذا دستا امتیان ندی ما احدثو بعدک دا دیو جن هر ناری نازنان لدا ضروری دا چه دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام پا تعلیماتو بانی ارشادات و فرموداتو باندی عملو کی او دا زمک حال بوم دای چه زمک بوم دا سی گرمی لکه انسان چی پا تو تبخی بانی ولاری خلق ببربن لغڑی مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دا رسول اللہ نا پختنا کئی چسے با ٹول خلق بربن بی نزیبا یو بلتا گوری نار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن ار یو سڑے بخپل نفسی نفسی کی سڑے چوزگاری نو بلتے خیالی چی کلا سڑے پزان چی نو کو دنیا ڈیر سوئی نو دے گنگسی لہذا پدا سے حالاتو کی با انسان دا خپل ځان علاوه بل چاته د خیال کولو توان او طاقت نه لري. نو ګران میدان دی میدان محشر. لهذا لاول الحشر دا اسلامي لخکر او مسلمانان ست جمع شو. مخکې د دې خبرې وضاحت شوې دی رستو آیاتونو کې هم روان دي خو مخکې نه هغه خبره ذکر کوم چې آیاتونو سمجھ سړی ترا دي. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې دی مدینۃ المنوره یعنی یثرب دغه تلاړل
الله تعالى دي كلي وطننا د پړکا یو خار جوړ کونو رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لنوم کې خود مدینه مدینه عربی کې ویل کېږي خار تا او د مسجد نبوی چې موجوده وخت کې سمره دی د ټوله مدینه وا لګ ځایو رو رو دا اطراف آبادی سے واقعی کنی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا مدینی خار او مدینہ ٹولا دک مدینہ و دی دیوالونو پا میند میند کے چکم دائیو پا دغا دائی کی دی یہودو دری خاندان پاتے کی دل یو خاندانو بنو قینقاع دویم بنو نذیر دریم بنو قریظہ دا غټ غټ خاندانونو د دلیلان دی بیا زیلی قبائل او خاندانونو نو چونکه اغه زمانہ کې خو د هر طرف نه خطراتو نو خطرات بدو چې په یو علاقه باندې با خلق راغی نو ماشومان به وجل زنانا د ظلم سه انتها نه ونو حد درجی ظلم نو انسانیت خپل اندازه ولګوي چې یو قوم د چورګوړي په بچی باندې شپکش لیکال جنگیگی نو تاسو اندازو لگوئی نو حربی بسوس دغا جنگ تا ویلے کیگی چه ده چا مزری او پٹی تا چرگوڑے تلے دے او ده پٹی مالک چرگوڑے مڑکڑے دے ده چرگوڑی مالک تور راغستے دا او کاکای وجلے دے او بیا د دینه بجنګ توت شو شپکشل کال په خپل باندې یادی دو کال چې سړی دښمنیو کې نو خیر تکینی شپکشل کال د خلکو دښمنای کولی او یو سړی با اسی می سلارا کې برابر عاشق پی به او خذولی لار به بند کړه وی کده چا طاقتی نو پدی لار دی سو قدم کی دی او سو دلڑی شی بل براغ دا خپی بی ولدی زنگونانو کی اولی وی او سپی غندو دا سگنا کی قومو قرآن مجید وی وکنتم علا شفا حفرتن من النار الله مسلمانانو ته وای شکر او باسي چې الله پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم ما درولېګ فانقذکم منها نو د خو تاسو د جهنم د غاړې نه راوستي او خلاصې کړی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم سره فضا الله تبارک و تعالی بدل کړی و د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیمات و سره خلق مکمل طریقې سره بدل شو او بیګا تیر شول چې ټول خلق په هیڅ وخت کې نه دی خشوي نه د آدم علیه السلام په وخت کې نه د دویم بابا نوح علیه السلام په وخت کې نه د بل بابا ابراهیم علیه السلام په وخت کې ادم موسی علیہ السلام او دا قوم کسی خو تاسو بار بار ووری دی پتیار میدان کی موسی علیہ السلام تو وی فذهب انت و ربک فقاتلا وی موسی تو پوشا ستا خدای دی پوشی دوارا جنگی گئی این ناها هنا قائدون منگ بدی دی ناسیو تماشا بکو
وی کتاو خدای ضرور شلی خراب شدی وطن تا اکنی وی منگ ندا جگڑی نکی انا ها هنا قائدون دا او دی عیسیٰ علیہ السلام یهود و عیسیٰ علیہ السلام تا نعوذ باللہ من ذالک دجال وی عیسیٰ علیہ السلام تا بے ولد زنا وی دا زنا پیدائخ او مریم تا بے زناکار وی نعوذ باللہ من ذالک او اخیری پیغمبر سرهم خلقو پا خپل خپل وقت که ده خپور اخکل کری دی چه ده آغی تذکره زی پدائی بانی اوشوا اوز پداسی حالاتو که رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محنتو که او خواری اکڑا نو ده درقوم آباد و بنو قنقا بنو نذیر و بنو قریدا او ظاهره خبره ده چې د دشمن خطرات په ور وخت دي هر ځای نه د دشمن د راختو او د قبایلو د راختو خطراتو نو خلکو با په خپل مینس کې معاهده کوله نو دی بنو نذیر سره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو معاهده لیکلی وه هغې ته به معاهده مدینه وی د مدینی معاهده غلیکل دا و چې یو بل سره به مونږ جګړه نه کوو حتی الوس کوشش پدای چې یو خبر راځي نو هغه به په خبرو باندې حل کوو او ښه طریقه هم دکه ده دویم نمبر دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او بنو نذیر مشرانو دا لیکل کړو چې تاسو به زموږ دشمنانو سره نو درېږئ موږ به ستاسو دشمنانو سره نو درېږو ملګرتیا به د یو بل د دشمنانو نه کوو دې طرف نه رسول الله صلی الله علیه وسلم معاهده باندې دستخط کړو هغه طرف نه کعب بن اشرف کړو کعب د اشرف زوی و دا دستخط شوی وی جنگ احد چې کله وشو نو د مکی مشرکانو دا مشوره وکړه چې د بنو نذیر ځان سره حمایت کې اخلو نو چې د بنو نذیر حمایت کې واغستې شول نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادو وی دې به قتل کو او به وجنو ظاهره خبره ده چې کله غټ قبایل په شریک باندې یو قتل وکړي نو نور قبایل د هغې مقابله وی نه شي کولی دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راورسېده نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو جان نثار صحابي و محمد د مسلمه زوی رضی الله عنه اغه خو کعب بن اشرف قتل کو او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو نذیر تا دا اعلان وکړو د دې یو کله وا يهود نسوارا او مومن کلو کې پاتې کی په هغه کلو کې د دې دن بازارو نه ټول پروګرامات په کلو کې دن نه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دید قلی نشپګ رد معاصره وکړه شپګ رد کلا کلی نه چار چا پیر صحابه ولاړو او دای په خبره باندې مجبور شول چې صلح کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل صلح غتا زو سره مخکې مون کړي وا دا صلح نه تاسو لوی ناکاره فایده دا واغستا چې تاسو د قتل منصوبی جوړې کړې او د مذهب اسلام د ونې پریکول مو شروع کړو تاسو دا خوب لیده چې اسلام به ختم شي ابتدا د اوایل
لہذا اس د صلح صورت نه جوړیږي. نو دیتے اعلان وکړه چې داسې وکړي اوس چې دا خپل کورونه دا خالی کوي او خپل کې ادا خپل کې له خالی کوي او یو اخبانې چې څومره سامان راتلی شي هغه سامان واخلی او د دې ځای نه وځئ. هم هغسې هغوی کول خپل کورونه یې خالی کړو او په اوښ باندې چې څومره بارو راته د هغې اجازت و د هغې نه سوا اجازت نو نو دوی داسې وکړه چې څه یهود لاړل ازروعات شام ته دا بیت المقدس د دوی په قبضه کې دی اوس سره د بوټانو پکې ګرځي او مسلمانان وژني نو څه ازروعات شام ته لاړل څه دغه دی دغه طرفونو ته اریحا هغه ځای ته لاړل او یو دوه کورنۍ بني آل بني حقیق او آل حی بن اخطب دا خیبر ته لاړل د مدینة المنورې نه زه خو نیم تللی دی خیبر ته دا لرې و خو غالبا چې څوک تللی دي څلور سوه کیلومیټره کې به اندازه ته نه وي داسې ده که نه جی چې کوم کسان تللی دي یا کیدای شي نږدې 180 بار صورت دوره فاصله کې دا خیبر و دی ته لاړل او هغه ځای کې آباد شول او بعضې حیرته لاړل بار صورت دی کې د بنو نذیر د جلا وطنۍ او د وطن او د کلي نه د شړلو بیان دی. الله تبارک و تعالی دغه وضاحت کوي. سبا ته به انشاء الله د سورت ترجمه او تفسیر نور الله تعالی دی د مخکینو سورتونو غونه کې د سوره حشر افتتاح مبارک وګرځي. دعا وکړئ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من خاسرين. خدایا ذرا الذي ایمان په دولت خوشاله دي سمر حاجت مندي الله حاجتونه رفع دفق سمر بیماران دي شفای کاملا جل مستمر نصیب کی سمر قرضدار دي قرضو بودونه په آسان کې دایګه تو تک ور بی اولاد ته نیک صالح اولاد ورکی د چا اولاد نه فرمانه دې تی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن مو د نجات ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس تو ذریعہ وګرځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک لا سبحانه د هود کوثر عبد من نصیب کی خدای سی او مسلمان مسلمانا ناری نزن انا د دین محرومه کی خدایا سمرا چاته سه پریشانای دي پریشانای حل کی چاته سه قسمه مشکلات دي کدا اندرون نه او کبیرون نه خدایا د ټولو مشکلات آسان وګرځي سمرا بیماران دي شفای کاملا عاجلا مستمر نصیب کی سمرا قرضدار دي قرضو بوجونه په آسان کی سمرا مردگان دي اسلام دي قبرونو کې وتراحت اطمینان خوشاله ورکی کم ژوندی دی خدای عمرونو کې مالونو کې جانونو کې برکت کې کم بیماران دی صحت کاملا عاجل مستمر او تور کې د کور وبي دارو ګرځي خدای د حرمینو معافشي بیر لوی منسوبي د حرمینو د پاره تر لکیږي خدای تی امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو نه بچ کې چمک دم کرونا کی تر قیامت تر سبا پوری جاری او ساری لری خدای دې ملک کل ملک الله مونږ لرا کړی دی پاکستان خدای دې حفاظت وکي د دین د خاطره خدای د مسلمانانو د خاطره دا د اسلامي او قلا دا د ټولې دنیا سترګې دي د مسلمانانو پاکستان ته خدایا سمرا غدار طبقہ رتو ته ہدایت وکي کہ ہدایت په قسمت کې نی مختص مکه نه لری کی د کافرانو سمرا منسوبی تدبیرونه او خیالونه دي
خدای خارو کې ملاو کې تدبیرونه خدای د غاړي پانسی وګرځي مسلمانان ته نه بچ کې خدای د مسلمانانو اتحاد اتفاق نصیب کې د مسلمانانو د حکمرانانو اتحاد اتفاق نصیب کې کم ټیم کې خدای تساخ لدا عظیم کلمه په جببانی جاری ولري لا اله الا الله محمد رسول الله.